بیس په کمنټونو کې جګړه سٹارټ کړي چا سره بغیر څه سوچه سمجه دا پلان کې سړی نه چرته کې لاړ نشي دغه سړی نه مړ نشي یا ځان ته نشم یا وازی نشم به زه څه کوم که چرته کې لږ پریشانی په باندې راځي د بل چا سره بیا زر مشورو ته ځي. جی السلام علیکم سنو ابراهیم چینل کې تاسو ته هر کله وایو امید لرم چې غټ اختر به مو خو په درناوي او په خوشحالي سره تر کړی وي. په پرسنالټي ډیس اورډرز باندې خبرې شروع دي مونږ پکې یو څو ویلي هم دي تاسو ته ما ویلو چې پرسنالټي ډیس اورډر یعنی شخصیتي مرض په دې کې به د انسان وجود لاندې ټول ټیک ټاک وي کلمې معده هر شی به ټیک ټاک کار کوي خو برابر په سوچ کې مسله وي او په انسان په عادتونو کې به مسله وي یعنی دغه شخصیت چې کوم دی دا به د نورمال شخصیت غوندې نه وي د عادتونه د ارادې او د سوچونه به بدل وي. ماهرین نفسیاتو ټول پرسنالټي ډیس اورډرز په درې ګروپونو کې تقسیم کړي دي. یو ګروپ ته ویل شي کلسټرز کې تقسیم کړي دي یعنی ګروپ کلسټر A هغه پرسنالټي ډیس اورډر چې هغه یو غیر روایتي شخصیت ته یعنی اوډ اینڈ ایکسنټریک. اوس د کې کم پرسنالټي ډیس اورډرز راځي په دې کې یو پرسنالټي ډیس اورډر راځي چې ورته وایي پیرانوید پرسنالټي ډیس اورډر. په دې معاشره کې ډېر داسې خلک شته داسې شخصیات شته دي تاسو ته به هم د دې پته وي چې هغه ویریږي یعنی اعتبار نه کوي په چا باندې که ته ورته ښه خبره کوي او که ته ورته خرابه خبره کوي خو دا به په تا باندې خامخا شک کوي. د شک په نظر باندې به دا هر چا ته ګوري که هغه یې خپل دی او که هغه یې پردی دی که څوک ورته مشوره ورکوي که څوک د چا ځان سره بوزي که چېرته خوري که چېرته کې خو د انسان په هره خبره کې به شک وي دا به یو شکی انسان وي. دغې ته ویلی شي پیرانوید پرسنالټي ډیس اورډر ډسټرسټ به وي په دې پرسنالټي کې. یوه بله پرسنالټي دا چې هغې ته وایي شیزوید پرسنالټي ډیس اورډر. هغه شخصیت یخ پخ یعنی یخه غوښه ده د کې نه څه احساسات شته دا نه ملګري غواړي ځان ته یو قسم ته انټروورډ پرسنالټي ده بهر د چا سره تعلق یې نه کوي نه د دې سړي چېرته داسې څه سیکشوال ډیزایر هم داسې څه خاص نه وي یخ وي دې ته شیزوید پرسنالټي ډیس اورډر وي. هر ټول کارونه ځان ته کوي شرکت نه غواړي نه ملګري ځان سره ګرځئ را ګرځئ نه نور داسې هغه نه کوي سوشل بانډینګ نه کوي دې ته شیزوید پرسنالټي ډیس اورډر ویلی شي. دا ټول په کلسټر A کې راځي. په کلسټر B کې موږ سره څه شی راځي دا هغه پرسنالټي ډیس اورډرز چې هغه په څه شي باندې هغه شخصیت کې به تاته مین شی څه شی ښکاري ایموشنز به درته ښکاري ایموشنز اینډ ډراما یعنی د دې په شخصیاتو کې به دا څیزونه وي. دې کې مونږ هم ویلی هم دی چې نارسسسټک پرسنالټي ډیس اورډر دی ورپسې دی کې مونږ سره بورډر لاین چې په دې بله غوندې خبرې وکړو بورډر لاین پرسنالټي ډیس اورډر په دې باندې به خبرې وکړو. دریم چې کوم مونږ سره ګروپ دی کلسټر دی کلسټر C. په کلسټر C کې هغه شخصیات داسې خلک هم شته چې هغوی په شخصیاتو کې به ویره وي خوف به وي نو دا شخصیات به په دې کې به تاسو ته مین شی څه شی ښکاري ویره and anxiety fear and anxiety یو شی دی خوف دی په دې کې. نو دا کم قسم ته شخصیات کېدلی شي. یو ډیس اورډر دی چې هغې ته ویلی شي avoidant personality disorder. دغسې یو بل شخصیت دی چې هغې ته ویلی شي dependent personality disorder. دا قسم ته شخصیات چې کوم دي دا په کلسټر C کې راځي. اوایډنټ پرسنالټي ډیس اورډر داسې شخصیات شته دي زموږ سره چې هغه هر شی اوایډ کوي هغه د کرټیسزم نه ډېر سخت ویریږي د تنقید نه ویریږي چې زه دا کار کوم نو هسې نه چې څوک راباندې څه تنقید منقید وکړي د دې څیزونو نه ډېر سخت ویریږي سټپ نشي اخیستلی ذمهواري نشي اخیستلی که چېرته کې څه کار کېږي یو ګروپ اکټیویټي ده نو دی د ځان نه ذمهواریانې لرې کوي بس ته وکړه مړه زه در سره یم ته وکړه دی په خپله د لیډینګ نشي کولی اوایډ کوي اوایډ کول مطلب لرې کول د ځان نه نو دې ته ویلی شي اوایډنټ پرسنالټي ډیس اورډر. دغسې څه شخصیات داسې دي چې هغه ډېر زیات ډیپینډنټ وي یعنی ډیپینډنټ مطلب انحصار په بل چا باندې ډېر کوي ویریږي چېرې هسې نه چې زه دا کار کوم چې دا کار زما غلط نه وي
او دا پلان کې سړی رانه چېرته کې لاړ نشي، دغه سړی رانه مړ نشي، یا ځان ته نشم، یوازې نشم، بیا به زه څه کوم. که چېرته که لږ غوندې پریشاني په باندې راځي دی د بل چا سره بیا زر مشورو ته ځي چې راشه که نه دا مسله ده راته ته دا وګوره که نه، ته ما دا کار وګوره که نه. دا ډیپینډنټ وي، یعنې په نورو خلکو د ده دارومدار وي، ځان ته هېڅ شی نشي کولی. دې ته ډیپینډنټ پرسنالټي ډس آرډر ویلی شي. هغه خود اعتمادي پکې نه وي په ځان کې، چې داسې نه زه نشم کولی دا کار وګوره چې بل سره مشوره وکړم. ښه دې کې چې دا کوم بارډر لاین پرسنالټي ډس آرډر دی که نه، دې کې څه چل دی؟ بارډر لاین پرسنالټي ډس آرډر کې پخوا چې کوم ماهر نفسیاتو نو هغه د بارډر لاین پرسنالټي ډس آرډر ته داسې ویلي چې دا داسې شخصیت دی چې به دا موږ سره برید دی، د پولي منځ دی، دا یو پوله ده او دغه بله پوله ده. دې پولې ته به مونږ وایو څه شی؟ سایکوسس. دا یو فیلډ دی، یو کنډیشن دی. او دې ته به مونږ وایو نیوروسس. دا یو بل کنډیشن دی، یو حالت او بل حالت، او دا په منځ کې برید. نو پخوا چې کوم ماهر نفسیاتو هغه وی چې دا رقم ته شخصیات چې څومره هم دي دا په دې برید باندې پراته دي، داسې دا نه په نیوروسس کې راځي او نه په سایکوسس کې راځي، دا په منځ باندې پراته دي. دا به ورته ویلې. اوس هلکه نیوروسس څه ته وایي او سایکوسس څه ته وایي؟ ذهني بېچیني، ذهني ویره، خوف، اوور تھینکینګ، دا مسلې موږ ته شته. دا دغه حالات چې څومره هم دي دغې ته نیوروسس وایي، خو چې ریالیټي پکې خرابه شوي نه وي. یعنې تا ته پته وي چې یاره دا ما سره دلته څه مسله روانه ده، دا ټوله دا چې دنیا کې څه روان دي دا ریالیټي ده، چې نور خلک څه ویني دغه زه هم وینم. یعنې ریالیټي هغه ده چې کوم نارمل خلک څه ویني، دې ته نیوروسس ویلی شي. یعنې انسان کې ذهني نفسیاتي بیماری ده، خو دا د دنیا د حقایقو نه وتی نه دی، دې ته نیوروسس ویلی شي. بیا دغه کنډیشن یو کله ډېر سختو حالاتو ته لاړ شي چې هغې ته سایکوسس ویلی شي. دا انسان په ذهني په نفسیاتي بیماری کې مبتلا دی، خو دا پکې د ریالیټي نه ووتو. یعنې دا په هیلوسینیشنز کې دی، په امیجینیشنز کې ګرځي چې که نه دته څوک آواز کوي، چې آواز وکړو، څه مې واورېدل، څه شی رالو، څوک رالو. اوس زه ورسره خوا کې ناست یم، هلکه هېڅ څوک نه دي راغلي، درته څه یې؟ نه څوک رالو، چې آواز چا وکړو. داسې قسم ته حالاتو کې مبتلا وي څه خلک، نو دغې کنډیشن ته سایکوسس ویلی شي. یعنې دا انسان پکې د ریالیټي نه ووتو، د دنیا د حقایقو نه ووتو، یا هغه حقایق خراب شو، حقیقت چې څه دی دلته چې اوس روان دي دغې نه وتی دی، نو دغې ته سایکوسس ویلی شي. نو دغه ماهر نفسیاتو به ویلي چې د دې دواړو په منځ کې دا شخصیت پروت دی. خو موډرن چې څومره هم سایکولوجیسټ دي هغوی وایي چې نه داسې نه دی. سایکیټري او سایکولوجي چې څومره هم ګایډلاینز دي نو په هغې کې دا خبرې چې دا پخوانۍ خبره وه. پرسنالټي دا نه ده چې تا په یو ځای باندې بس ورشخه کله یو ریجډ سیز دی، نه، پرسنالټي یو ډاینامیک سیز دی، دې کې چینجز راځي، دا اوچتېږي راخلاصېږي، نو داسې په یو ځای باندې ته نشي کېښودلی. خو هغې وایي چې د لږ غوندې ډسریګولیشن دی، د ایموشنل ډسریګولیشن، یعنې د جذبات چې کم ایکسپریشن دی، چې کم ظاهرول دي د جذباتو، هغه په صحیح توګه باندې نه کیږي. نو دغه ډیفینیشن یې ورته بیا ورکړو بارډر لاین پرسنالټي ډس آرډر ته. په بارډر لاین پرسنالټي ډس آرډر کې به یو څو خبرې ډېرې بنیادي وي په داسې قسم ته شخصیت کې. بارډر لاین یعنې دا هغه بارډر لاین پرسنالټي ډس آرډر، په دې کې یوه بنیادي خبره چې کومه ده هغه به دا وي چې فیر آف abandonment. زه به تاسو ته دې سمپل مثال درکړم. abandonment مطلب ترک کول، لرې کول، د نظر نه لرې کول، غورځول یو کس د خپل نظر نه، دې ته abandonment ویلی شي. داسې قسم ته پرسنالټي ډس آرډر والا سړی دی، یو د چا ته میسیج وکړو، او هغه میسیج جواب نه راځي، په ټیم باندې جواب نه راځي، 3 ورځې پس ورته چا ریپلای وکړه، یا ورته سارې کړی دی ماښام ورته چا ریپلای ورکړه، یا چاته کال وکړلو، کال اټینډ نه شولو، یا چېرته کیسه میټینګ دی چا څه ریسپانس ورنه کړو چې هلکه میټینګ ته ځو که نه ځو، داسې قسم ته، یعنې اګنور شو دا سړی تر څه ټیمه پورې.
نو دغه اګنورنس چې کوم دی دا چې کوم توجه ورته میلاوه نه شوه د ته ریپلای میلاوه نه شوه نو دغې دکې دومره ټینشن جوړ کړو چې دی وایي چې به یې زه لاړم بس ما اهمیت ختم شو ډېر سخت ټینشن کې مبتلا شي دا د دې یو معمولي کار د وجې کیدای شي چې سړی چېرته کې بیزي وي یا هسې ورسره څوک مذاق کوي څوک ورسره څه فولینګ وغیره کوي خو دا په دې کې ډېر د دغې د وجې دا په ډېر غټ خوف کې مبتلا شي نو یو کریکټرسټک مین چې کوم کریکټرسټک دی چې کوم خاصیت دی په بورډرلاین پرسنالټي ډس آرډر کې هغه به دا وي ها په بورډرلاین پرسنالټي ډس آرډر کې یو بل چې کوم خاصیت دی د داسې قسم ته شخصیت هغه به دا وي چې د ده چې څومره هم ریلیشنشپس دي تعلقات دي که هغه هر قسم ته تعلقات دي که هغه پرایویټ دي که هغه پبلیک دي نو هغه به ډېر زیات انسټیبل وي انسټیبل څه مطلب نن به در سره ښه مینه وکړي نن به در باندې ځان ماړه کوي هر څوک به ته راخلي هر قسم ته خدمت به هم درته کوي هر شی به یې ته کوي ته به وایي چې څه دی خو دا دی خو چې سبا شي یا 2 ورځې تېرې شي 3 ورځې تېرې شي بیا به در باندې سلام نه اچوي وایي هلکه دا څنګه چل دی کله به در سره سم خوش شي او کله به در سره بیخي بیا الک سلک پرېږدي نه به ډي ویلیو کوي به دی اهمیت به نه درکوي نو داسې قسم ته خاصیت به په ده کې خامخا وي چې د ده چې څومره هم تعلقات دي هغې کې به اونچ نیچ وي کله به خوش وي एकदम به در راوغورځوي هغه اهمیت به نه درکوي چې کومې پرون درکړی دا خاصیت به په ده کې وي او دریم چې کوم خاصیت دی هغه به وي امپلسیو بیهیویر د دې څه مطلب دی اچانک به داسې یو کار وکړي چې هغه به ان ایکسپیکټډ وي لکه تا به تنه دا امید نه وي ایز بې سوه په کمنټونو کې جګړه سټارټ کړي د چا سره بغیر څه سوچه سمجې یا به هسې بازار ته روان شي یاره زما بوټان اخلم په 10,000 روپۍ به بوټان والي ښه به ورته پته وي چې تنخوا ته مې 15 ورځې شته اوس مې تنخوا واخیستله زه به څه کومه دا 10 ورځې یا به ورته ښه پته وي چې 3 جوړې بوټان مې شته خو بیا به هم دی اچانک روان شي او بوټان به والي په 10,000 روپۍ لکه په پلانینګ باندې به نه وي روان د ده به څه عادتونه وي چې هغه به امپلسیو وي بغیر څه پلانینګ به دا څه عادتونه کوي نو دا یو څو خاصیتونه دي چې دا به په پرسنالټي بورډرلاین پرسنالټي ډس آرډر کې خامخا پراته وي تھینک یو ویری مچ